ما د ټول عمر په منډو یو کوټه آباد نه کړه ما د ټول عمر په منډو یو کوټه آباد نه کړه شیخ په تمه د جنت دی په یو څو وخته منځونو او لوږه تنده که روژه وي بیا خو زه لوی جنتي یم زما هره ورځ روژه وي د الله د نعمتونو چې دا ژوند ترې په سلګو دی ناقرار دی د دې کلي یو سړی ذمهوار دی او د جنت د نعمتونو د قربان خو د جنت د نعمتونو د قربان خو د نهرو دلته هم څه غم په کار دی او دا سړی په ادمیت باندې مین دی دا سړی په ادمیت باندې مین دی دا سړی خو سم کافر دی ګناهګار دی او ژوند د ژوند په ولو بوج دی په دې ښار کې ډاکټر صاحب ژوند د ژوند په ولو بوج دی په دې ښار کې دې لاشونو له د ژوند اذان په کار دی او د منصب د تقدس بې حرمتي ده غره صحیح ده د منصب د تقدس بې حرمتي ده چې د هیڅ نه دی هغه دلته سرکار دی او ته مثال او زه بدل نشم وایزه ته مثال او زه بدل نشم وایزه زه چې کینو په دې هم غور پکار دی ته مثال او زه بدل نشم وایزه زه چې کینو په دې هم غور پکار دی او ستا د درد خواږی زړه پورې نیولي خیره شعر دی چې ستا د درد خواږی زړه پورې نیولي کې مور ځکه د ډیر شوګر نه بیمار دی مننه جي مننه چې حسن د رخساره راسسیږي بختور دی چې زلفو ته رسیږي او په جمال خبره ښه ده خو څه وکم په جمال خبره ښه ده خو څه وکم چې د سپورو شونډو غم رانه تاویږي او د بل خوب لیدلو ځای ورپکې نشته د بل خوب لیدلو ځای ورپکې نشته حسرتونه دي په سترګو کې غړیږي او د ارمان د سلي سر ته ساندې وایي د ارمان د سلي سر ته ساندې وایي محبت ته له نفرته راتېرېږي د ارمان د سلي سر ته ساندې وایي محبت ته د نفرته راتېرېږي او بلبلانو له دې سیمې کډې وکړي بلبلانو له دې سیمې کډې وکړي دلته خلک د سندرو نه یریږي او بلبلانو له دې سیمې کډې وکړي دلته خلک له سندرو نه یریږي او اخیری شعر دی چې نن د ښار قاضي یو بله فتوه ورکړه نن د ښار قاضي یو بله فتوه ورکړه توتان مه کرئ رباب ترېنه جوړېږي نن د ښار قاضي یو بله فتوه ورکړه توتان مه کرئ رباب ترېنه جوړېږي ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه